ما راغلی خوږو میلمنو، ای غیرتمندو پښتنو میلمنو، ستاسو راتګ ته هرکلی وایمه، درته د زړه پخیر رالی وایمه، دا چې د امن په نوم ټول راټول یی، ستاسو جذبو ته شاباشي وایمه. د زندګۍ هغه قصه بدل شوه، د خلکو ټوله حوصله بدل شوه، لاول په یو بل سرونه ورکول، اوس یو بل ته اراده بدل شوه، محبتونه یې نیمګړي پرېښو، د خپلولۍ هره رشته بدل شوه. دا نوی نسل بې وفا راوتی که د دنیا زړه نقشه بدل شوه. نوی نسل بې وفا راوتی که د دنیا زړه نقشه بدل شوه. د رب غیر خو له چاتمه نشته، ولې زموږ عقیده بدل شوه. او نن تاسو دا اتحاد وکړو او تاسو دا ووایئ چې موږ په امن مین خلق یو، د امن خلق یو، نو موږ د امن پیروکار خلق یو، موږ په ژوند د ژوند سینګار خلق یو. اغیار د هسې راته بد نه وایي، موږ پښتانه ګورې د پیار خلق یو. او په دې کې خپل او پردی نه وي سیوا، صحیح د ټول د یو قطار خلق یو. او اخر کې څه شی دی چې لږه خندا پکار ده، ژوند له ښکلا پکار ده، لږه خندا پکار ده، ژوند له ښکلا پکار ده. خلق راځئ چې یو شو، زړونو رضا پکار ده، چې هر پښتون شي داسې ستا